سرور زیباد مال او سر میں تے قربان دے واہ واہ سمرا خائستہ نبی سلطان دے واہ واہ وے سرور زیباد واللہ سرور زیباد مال او سر میں تے قربان دے واہ واہ سمرا خائستہ نبی سلطان دے واہ واہ وی مور بی بی ستن پسے یوش پگر زیدالا پاک رسول مسکے شلو ستن وزالے دالا پاک رسول مسکے شلو ستن وزالے دالا مور بی بی فرمائی نن 17 رمضان ہم تیر شو دادا ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا لدنیانا دا وصال ورز دے دانن 17 رمضان چھو دے فرمائی نبی علیہ السلام جامع میں جوڑولے ڈیوہ میں بل لکڑے و چھ پدے کے ہوا راغا ہوا سر ڈیوہ پریوتلا ڈیوہ مڑش ومان استن ہم پریوتا فرمائی پدے کے زما دا سر تاج صاحب معراج صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کمرے تا تشریف راوڑلو او وے خاندل وے فرمائل چھ بی بی صدر نورکتی فرمائی ما پزمکہ باندے لا سرا کاگلو فرمائی اللہ ذات قسم حضور خاندہ سرا لغاخون مبارکو دے کرخی چھ دی لارے لدین داس ایورنا راو اتلا چھ ماتا اغاورک استن پکے پیداش والا شاعر سے فرمائی ہاں مور بی بی ستن پسے یوش پگر زیدالا وے مور بی بی ستن پسے یوش پگر زیدالا پاک رسول مسکے شلو ستن وزالے دالا پاک رسول مسکے شلو ستن وزالے دالا نو پڑک شوائی وار راشوا پڑک شوائی وارنا شوا بی بی وین مردہ اسمان دے واہ واہ سمرا خائستہ نبی سلطان دے واہ واہ سمرا خائستہ نبی سلطان دے سرور زیباد واللہ سرور زیباد مال او سر میں ترے قربان دے واہ واہ سمرا سلطان دے واہ واہ سمرا خائستہ اما عائشہ کے ہاتھ سے جس وقت سوئی کو گئے مسکرائے ہاں مسکرائے آپ تو ہر چیز روشن ہو گئی اما عائشہ کے ہاتھ سے جس وقت سوئی کو گئی ارے مسکرائے ہاں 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 مسکرائے آپ تو ہر چیز روشن ہو گئی چہرہ محبوبہ چہرہ محبوب ہے یا چودھویں کا چاند ہے واہ واہ استہ نبی سلطان دے واہ واہ سمرا خائستہ نبی سلطان دے وہی سرور زیباد واللہ سرور زیباد مال او سر میں تے قربان دے واہ واہ سمرا خائستہ نبی سلطان دے واہ واہ او خزو چی یوسف ولیدو گو تکڑے کلاما دا قرآنی واقعہ دے اللہ نبی اللہ رب کریم دا حسن سل اسے پیدا کری دی ظاہری
او 99 حصے الله رب کریم حضرت یوسف علیہ السلام ته ورکړي 99 حصے. مونږ وایو فلانا ډېر حسین دی، فلانا ډېر حسین. ښځو چې کله قرآني واقعه د یوسف علیه السلام متعلق زلیخا متهم کړله چې دا وګوره دا خپل غلام پسې منډې وهي، دا څنګه ښځه دی، د عزیز مصر ښځه دی او دا غلام پسې منډې وهي. توجه مو شته؟ توجه مو نشته که نه؟ خلاص اوچت کې چا توجه نه وي؟ توجه مو نشته که نه؟ ګوره ما ته خو پته لګي توجه مو نشته. توجه وکئ بس لږ شانته مختصر هغه دی. دا کم کسان چې خبرې کوئ که نه مهرباني کوئ خبرې مه کوئ. مختصر غوندې پروګرام دی چې ښایسته دعا وشي او بیا رخصت شو. اورې زه اوس له ډاکټر نه راپاسېم، ستن مې ولګوله، اوس ډایرکټ له ډاکټر نه راغلم، صرف ستاسو دپاره راغلی یم او چې دې کې خبرې کېږي بیا خوند نه کوي. نو ما عزتمندو دا قرآني واقعه دی. ښځو اشراف مصر ښځو 40 ښځو زلیخې باندې تهمت لګولو، خبرې پسې کولې چې ګوره دا خپل غلام پسې منډې وهي، دې ته بل حسین او جمیل نه میلاویږي. زلیخې وی چې صبر وکړئ تاسو به وګورئ چې دا څنګه حسین او جمیل دی. نو 40 واړه ښځو ته داسې بسترې خورې کړې، تکیهګانې کېښوې، بالښتونه کېښودلي شو، مخې ته فروټ کېښودلي شو، چوړکۍ لاسو کې ورکړې، یو سیب یې ورکړو. وایي کله چې زما یوسف راځي بیا به تاسو دا سیب کټ کوئ. نو ما عزتمندو اخو اسې د قدرمندو خلکو اولاد او قدرمند نبی ابن نبی الله ټول پشت نبیان دي او الله رب کریم داسې حسن ورکړی او بیا یې چې شاهي لباس ور واغوستلو نو حضرت یوسف علیه السلام خو د لمر په شان باندې پړکېدو. نو چې کله زلیخې ورته وی اوس راشه او د الله نبی دې محل ته رادننه شو او داسې تېرېدو، نو هغه زنانه دومره د یوسف علیه السلام په محو محبت شوې، دومره محبت کې په حسن کې مشغوله شوې، وایي دا بشر کیدی نشي، دا مونږ ته چېرته فرشته ښکارېږي، دا فرشته دی، ملک دی. او خپلې ګوتې کټ کړې، سیب په ځای پته هم نه ورته ولګېده. او دا د حضرت یوسف علیه السلام شان دی، ټولو انبیاو شان ته سلام دی. خو ما عزتمندو نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي دا یوسف علیه السلام به هم په ورځ د محشر زما لوای هم جنډې لاندې ولاړي، ولا فخر علی، او زه په دې خبرې فخر نه کوم. مولا علی قاری رحمت الله علیه په مشکات شرح مرقات کې فرمایي خبر خو د فخر د دومره لوی اعزاز دی چې آدم علیه السلام نه راواخله تر عیسی علیه السلام پورې ټول انبیا د حضرت جناب نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم جنډې لاندې ولاړې. حضور فرمایي زه فخر نه کوم. فرمای حضور ځکه فرمای چې فخر نه کوم، فخر هغو خلکو ته کول پکار دی چې څوک ما جنډې لاندې ولاړ وي، جنډې لاندې. الله دې مونږ هم دې جنډې لاندې ودروي. ها ښځو چې یوسف ولیدو خپلې ګوتې کړې کلاما، دا کوي لیدلی وې زما ښایسته جانان، وای دا کوي لیدلی وې سرور اناما، دا کوي لیدلی وې زما د زړه ارمان، نو زړونه به پرې کړي وه آقا میں دمرا شان دے، واہ واہ سمرا خائستہ نبی سلطان دے، واہ واہ سمرا خائستہ نبی سلطان دے، سرور زیبا دے واللہ سرور میں بے قربان دے، واہ واہ سمرا خائستہ نبی سلطان دے، واہ واہ سمرا خائستہ نبی سلطان دے. ہاں انگلیاں کاٹی جنہوں نے حسن یوسف دیکھ کر، دیکھ لیتی آنکھ سے میرے نبی کو اگر. ہاں ہاں انگلیاں کاٹی جنہوں نے حسن یوسف دیکھ کر، دیکھ لیتی
آنکھ سے میرے نبی کو وہ اگر دیکھ لیتی آنکھ سے میرے نبی کو وہ اگر تو پیر لیتی دل پہ چریا پیر لیتی دل پہ چریا یہ میرا ایمان ہے واہ واہ سمرا خائستہ نبی سلطان دے واہ واہ سمرا خائستہ نبی سلطان دے وہ سرور سے باد واللہ سرور سے باد مال او سر میں تے قربان دے واہ واہ سمرا خائستہ نبی سلطان دے واہ واہ سمرا خائستہ نبی سلطان